بسم الله الرحمن الرحیم. درنو لیدونکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. خدای دې کړی تر دې دمه روغ جوړ خوشاله او د خبرونې سره اوسې. قدر من لیدونکو، زموږ د خبرونې نننۍ موضوع د سوداګرۍ اصول او احکام ته ځانګړې شوې، او خوشبختانه د همدې موضوع د ښه تشریح لپاره سره په سټوډیو کې قدر من ملمدې د پوهنتون استاد عقیب الله محتاط صاحب را سره د کور دی ودان وی چې لزان سره لري. کولای شئ ګران لیدونکو همدا ګړۍ د خپل خبرونې سره اړیکه ونیسئ او د خپل پوښتنو ځوابونه له قدرمن استاد څخه ترلاسه کړئ. استاد خره غلاس تړي مو شیر کول راشي. استاد رازو سوداګری ده او د سوداګری په اصول او احکامو به خبرې کوو. ډیری سوالونه لزان سره لرو، لیدونکو به هم لري که په سر کې په دې رڼا واچوي چې خپل سوداګری ته خپل دغه تجارت ته شریعت به په کوم نظر ګوري. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. دشمشات لذون محترم لذونكو، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. لك سنة الله رب العالمين في قرآن الكريم كي فرماي وأهل الله البيع وحرم الربا. الله في دي آيات كي فرماي ما حلال كريد بيع أو ربا أو صدمي حرم كريد. نبی صلی الله علیه و سلم په صحیح حدیث کې وایي چې بهترین کسب او بهترین عمل دا ده چې یو سړی د خپل لاس د کسب په وسیله سره کاروبار وکړي. او بیا وایي چې داود علیه السلام به د خپل د لاس د کسب رزق خوړ. بل حدیث کې راځي چې نبی صلی الله علیه و سلم فرمایي ما من مسلم یغرس غرسا، و یو مسلمان کچیر ته یوه ونه یو نبات دی غرس کی یا دی شنه کی او یا یو زراعت کوي او د دې نباتاتو نه یا د دې مثلا د میوې د ونې نه یو حیوان یا یو مرغۍ یا یو انسان هر څوک چې خوري د هغه دپاره صدقه او اجر ده. نو په همدې باندې چې د انسانانو ژوند بدون د بزنس د کاروبار د تجارت چې اساس او مهم ده د دې نه ممکن نه ده. نو ځکه په اسلام کې الله عز وجل د حلال تجارت د حلال کاروبار اصول او قواعد ایښي دي تر څو پورې چې د حرام کاروبار او د حرام تجارت نه سړی ډډه وکوي. هغه نه استاد راځو دې ته مال ګټلو ته راځو. د اسلام له نظره د مال او سرمایه ګټل، ځکه هر انسان کوشش کوي چې ښه ډېر مال وګټي او سرمایه جمع کړي. راځو تیته چې شریعت بیا دې ته بیا په کومه سترګه ګوري ډېر مال ګټل، ډېره سرمایه ګټل، سرمایه جمع کول؟ الله عز وجل په قرآن کریم کې فرمایي المال والبنون زینة الحیاة الدنیا. مال او اولاد دا زینت د ژوند ده. لکه په بل آیات د قرآن کریم کې الله عز وجل فرمایي زين للناس حب شهوات من النساء والبنين. الله عز وجل خيست كريدا محبت من النساء. زين للناس يعني الله عز وجل خيست كريدا انسان تد انسان بغريزه كي مثلا مال ورتي كي ده مال محبت غريزه جنسي ده اولاد ده فطري خبره ده. لك څنګه چې مال ته په دې خاطر باندې مال ویل کیږي ما يميل اليه الانسان، لك انسان هغه ته ممائلت کوي او د وخت په ضرورت په وخت کې د هغه ته استفاده کوي. نو ځکه مال چې ده الله عز وجل ده زینت انسان ده، زینت د زندگی ده. په بل آیات کې الله عز وجل په قران کریم کې فرمایي چې مال چې ده امتحان او ابتلام ده. انما اموالكم واولادكم فتنه. يقين ده ستاس مالونه، ده ستاس اولادونه، ده فتنه يعني یو ابتلاء او امتحان ده. ځکه انسان په هغه وخت کې په امتحان او په ابتلاء کې ای کله چې دای مثلا سرمایه ولري او دا څنګه د الله په لار کې استعمالولی شي، دا څنګه کولی شي. ځکه په صحیح حدیث کې راځي نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي چې هیڅ کله به یو څوک دا خپل قدم پورته نه کړي تر څو پورې د پنځو خبرو پوښتنه ترنه ونه کوي. یوه خبره به دا وي پکې چې دا مال دې څنګه پیدا کړی ده او څنګه دې مصرف کړی ده. ځکه دا انسان نه ده، دا انسان سره چې دا کوم مال الله رب العالمین ورکړی ده، دا مال چې ده امانت ده او الله رب العالمین به د دې امانت پوښتنه کوي. نو ځکه نبی صلی الله علیه وسلم په حدیث کې راځي چې دا مال چې ده، مال چې د دې پوښتنه به ترنه کیږي چې دا تا څنګه ګټلی ده، په کومه طریقه دې ګټلی ده او دا دې څنګه مصرف کړی ده. ځکه انسان خو د دې اختیار نه لري چې په هره طریقه یې وګټي او په خپله خوښه مصرف کړي، بلکې الله عز وجل دین رالېږلی، اصول یې رالېږلي دي. مننه استاد. اړیکه لرو، اړیکه اخلو. السلام علیکم ورحمت الله. عادل نواز زموږه ګوري.
سیرت صاحب ستړی مشه مهرباني پښتنه وکړئ. سیرت صاحب زه پښتنه وم چې دا تعجب مونږ له کوم وخت نه تر کوم وخته پورې او کوم شرط شته په دې مابین کې مونږ د سیو انډولو سوال پېښ چې دا شرط ده چې باید لیک کې ویدم شي چې ویدنه شي تعجب مونږ نه کیږي. چې څه وخت ودی شي یعنی تر څو بجو نه شپې ته څو بجې پورې کېږي او وایي که شپې کې پکې ویده نه شي یو تعلیم تاسو لپاره یا استاد را سره په دې اړه معلومات درکې مخې ته. استاد راځو اوس بعض انسانان دي مثال د دنیا ډېری برخې تر کړې دي عبادت ته ډېر وخت ورکړی دی د ورځې نوافل کوي مثال روژه نیسي همدارنګه اسکار کوي د قرآن کریم تلاوت کوي ښکاره خبره ده چې اجر هم ترلاسه کوي شي. راځو یو تاجر ته سوداګر ته راځو سوداګر ټوله ورځ په کار کې مشغول دی نو هغه ته دا وخت نشته روژه هم نشي نیولی ځکه ټوله ورځ خو کار کې خو سړی حتمن ستړی کېږي اوږی کېږي تږی کېږي روژه د لاسه ورکړه نوافلو ته هم ډېر روزګار نه دی همدارنګه اذکارو ته هم روزګار نه دی هلته بل مسلمان چې ناست دی هغه دا ټول کوي دلته تاجر مجبور دی چې تجارت وکړي سوداګري وکړي آیا د ده دغه سوداګري داسې کېدلی شي چې په عبادت بدله شي؟ لکه څنګه چې د الله رب العالمین دین چې ده دا یو شامل او کامل دین ده او د ژوند په ټولو برخو کې شامل ده لکه الله رب العالمین په قرآن کریم کې صراحتا فرمایي یا ایها الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافة ای هغه کسانو تاس ایمان راوړی تاسې په اسلام کې مکمل داخل شئ لکه څنګه مونږ او تاسې په لن اصطلاح ویلی شو چې یو سړی مثلا د خپل کاروبار د خپل تجارت څنګه په عبادت بدلولی شي اول په تجارت کې او په هر عمل کې یو لویه ستره فریضه چې ده هغه تصحیح د نیت ده ځکه نبی صلی الله علیه وسلم په حدیث کې فرمایي انما الاعمال بالنیات وانما لكل امرئ ما نوى یقینا دار او مدار د ټولو اعمالو چې ده دا په نیت سره ده وانما لكل امرئ ما نوى او هر هغه سړی چې سره کوم نیت کوي الله عز وجل هغه سي اجر ورکوي بل حدیث کې راځي چې نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي انما يبعث الناس على نیتهم یقینا الله عز وجل هر انسان په مطابق د خپل نیت سره راپورته کوي یو تاجر دا کاروبار کوي او د نیت او مقصد او هدف دا ده چې دی رزق حلال رزق پیدا کوي او دی د حلال رزق پیدا کوي دا د په عبادت کې ده ځکه نبی صلی الله علیه وسلم وایي وروسته د فرض عملنا بهترین عمل د رزق حلال رزق پیدا کول دي بل دومه خبره دا ده چې په نیت سره دا کیږي کله چې یو تاجر دی تجارت کوي کاروبار کوي دی صادق او امین وي لکه الله عز وجل په قرآن کریم کې فرمایي یا ایها الذین آمنوا کونوا مع الصادقین ای هغه کسان چې تاسو ایمان راوړی تاسو شئ د رښتیا ویونکو سره او حتی په حدیث کې راځي وایي کوم تاجر چې رښتیا وایي صادق وي امانتداری کوي دای په ورځ د قیامت کې د شهدا او د صدیقینو او د انبی علیه صلوات و سلام سره سبحان الله دومره لوړه رتبه یعنی یو تاجر پیسې ګټي خپل ځان لپاره مګر دا خپل تجارت کې څه شي کوي دای رښتیا وایي دای دروغ نه وایي قسم نه خوري وعده خلافی نه کوي هغه کوم عقد او کومه معامله کوي په هغې باندې ولاړ ځکه الله عز وجل په قرآن کریم کې فرمایي یا ایها الذین آمنوا اوفوا بالعقود ای هغه کسان چې تاسو ایمان راوړی تاسو په دې خپل عقد باندې ودرېږئ که چېرته ته د یو بزنس د یو تجارت معامله کوي او ته د په خپل عقد باندې همداسې ولاړې نو څه شی ده نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي چې په ورځ د قیامت کې به دی د شهدا او د صالحینو سره دی به د انبیاء علیه الصلوات والسلام سره پیسې ځان ته ګټلې دي او رتبه دومره لوړه شوه او مګر هغه تاجر چې کاذب وي دروغجن وي په خپل مال باندې قسم خوري
تزویر، چل، پریب، وعده خلافی، در طول د منافق صفات دی. بلکه دغه مال نه ده چې دا دی دا کوم مال ګټي، دا د ده دپاره عذاب ده، او په ورځ د قیامت کې به الله دی به د خپل مال په واسطه سر په جهنم کې سوځېږي. نو ته وګوره څومره اسانه خبره ده. یعنې دا معنی چې یو سړی خپل کاروبار، خپل تجارت کوي، مګر دا کوي چې صادق وي، رښتیا ویونکی، دروغ نه وایي په خپل مال کې، چل او پریب نه کوي، تزویر نه کوي. یو کوم شی چې مثلا کوم شی راوارد کړی ده، دی همدا وایي چې خلکو ته اصلي ښیي. داسې نه کوي چې مثلا یو شی چینایي او دی خلکو ته مثلا په اصلي مال سره مثلا بازار ته عرضه کوي. نو دی دروغ وایي، افتراء کوي، تکذیب وایي. دی مثلا حدیث کې راځي چې نبی صلی الله علیه وسلم وایي چې مسلمان هر کار کوي مګر دروغ نه وایي. یعنی مسلمان دی په خپل مال باندې قسم خوري، د ده تجارت نه ده، د ده کاروبار نه ده، د ده دا څه شی ده؟ په عذاب او په ګناه باندې کیږي. دوم شرط دا ده چې کله یو سړی تجارت کوي او دا کله په عبادت باندې کیږي، اول صحیح نیت و، دوم چې دا کاروبار او دا تجارت د شریعت مطابق برابري. یعنی دا کاروبار حرام نه وي. فرضاً خلک دي تجارت کوي، مال راواردوي، حلال مال راوردی، مگر بازار ته دی احتکار کوي، دا خپل مالونه ذخیره کوي، ذخیره کوي تر تو پور چې په بازار کې په قیمته شول، دی دا خپل کاروبار په خپل حرام کوي. ځکه احتکار په اسلام کې حرام ده. احتکار دا معنی چې ته د مظلوم، د بیچاره، د بیوسه، د ناتوانه انسان د مجبوریت نه سو استفاده کول دي. نو اسلام څه شی ده؟ نبی صلی الله علیه وسلم المحتکر ملعون. محتکر څوک چې احتکار کوي دا ملعون ده، د الله لعنت ته پرې. نو دا ده چې مثلا یو سړی کاروبار کوي، باید چې دا مشروع او حلال کار وي. داسې کار نه وي چې یو سړی د شرابو کار کوي، د مواد مخدر کار کوي، او دی بیا وایي چې زه حج پې کوم، په دې باندې حج نه کیږي، په دې عبادت نه کیږي. ځکه الله عز و جل په قرآن کریم کې فرمایي یا ایها الناس کلوا مما فی الارض حلالا طیبا. ای هغه کسان، ای پیغمبر، انبیاء علیه الصلاة والسلام ته خطاب کوي، تاسو وخورئ هغه شی چې په ځمکه کې حلال او پاک وي، او هر هغه تجارت چې د انسانانو په وینو باندې کیږي، هر هغه تجارت چې د انسانانو د مجبوریت نه سو استفاده کیږي، او هغه تجارت چې د انسانانو په وژنو مثلا په مواد مخدر او په غیره او غیره کیږي، دا ټول حرام دي. دریم اصل دا ده چې د الله رب العالمین د حدود او ضوابط به پیژني. سیره صاحب، یو غټ مشکل دا ده، یو سړی کاروبار دکان کوي، نورته چې ته مونځ وکوه، دی وایي چې زه ډېر مصروف یم، خپل بچیانو ته حلال رزق پیدا کوم. نو څه شی شی دی د فرائضو ترک کوي، د ده دا کاروبار حرام شه. ځکه نبی صلی الله مونږ چې ده ان صلاته کانت علی المؤمنین کتابا موقوتا، تجارت خو د تا ټوله ورځ ده، او مونږ چې ده د دې مثلا د دې خپل وخت معلوم، لس دقیقې معلومې دي، وخت معلوم ده، خپل دغه ده. نو په دې وخت کې چې دی کله دا د مونږ نه یا مثلا د روژې نه یا د بل عبادت نه ځان راباسي، دا څه شی ده؟ دی د خپل تجارت حراموي. یو سړی ده مثلا د مانځه وخت ورته معلوم ده، د روژې وخت معلوم ده، او د خپل د حتی د ده په مال کې چې څونه زکات کوي، هغه خپل نصاب د زکات پوره شي، هغه ورکوي. نو الله عز و جل د ده د عمل په عبادت سره پوره کوي. او څلورمه ستره خبره چې هغه عمل چې په اقتصاد کې به اسلامي اخلاق په دی ولري، دی به څه شی؟ تاجر باید چې امین وي، تاجر باید چې دروغجن نه وي، تاجر باید چې کذاب نه وي، تاجر باید چې وعده خلاف نه وي. داسې نه وي چې د تا سره نن فیصله وکوي چې زه دا موټر د تا نه مثلا په 15 روپۍ اخلمه، او بیا دا د تا مجبوریت او حالاتو ته وګوري چې دا سړی مجبور انسان ده، نو زه کولی شم موټر هم دسکه واخلي، دا موټر خپل ملکیت کې هم راوړي، حتی بار هم پکې واچوي، او بیا وروسته مثلا دی د تا د مجبوریت نه استفاده وکړي چې راځه دی مجبوره ده، نو زه ورته وایم چې زه دا ستا سره دا معامله او دا فسخه کوم. نو دا څه شی؟ دا د منافق صفت ده، دا د مسلمان صفت نه ده. که موږ او تاسو وګورو په دنیا کې دا کافران نه دي، ولې نن سبا دا ټول بزنس تجارت په انټرنیټ باندې ده، یا مثلا په میسج فیسبوک باندې ده، خالي ولیکل شي هغوی در سره اوکی کوي. نن د مسلمان ژبه نشته ده، نن د مسلمان مثلا دقل ته عهد در سره وکوي، او لس دقیقې مثلا د خپل د ډیر کم
پیسو په مقابل کې هغه خپل حیثیت ابرو عزت او هغه خپل معاملې ته چې الله عز وجل په قرآن کریم کې فرمایي یا ایها الذین آمنوا اوفوا بالعقود ای مؤمنه تعاقدوا کوا او بیا ځان مثلا د ملک په سطح تاجر هم معرف کوي دا تاجر نه ده دا منافق ده دا تاجر نه ده دا خسیس انسان ده دا هغه ظالم انسان ده چې د مسلمان مثلا د مجبوریت نه بده استفاده کوي نو ځکه نبی صلی الله علیه وسلم صحیح حدیث کې فرمایي چې د منافق درې علائم دي اذا حدث کذب کله چې خبره کوي ځکه چې ته عقد وکړې نو ته په خپله خبر باندې درېږي نو دی دروغ وایي او کله چې وعده خلافي کله چې وعده وکړي دی وعده خلافي کوي نو د مسلمان او د مسلمان د مجبوریت نه سو استفاده کول دا څه شی ده دا د اسلام او د اسلام د اسلامي اخلاقو خلاف ده او دا د منافق صفات چې محمد رسول الله په صحیح حدیث کې فرمایي مننه استاد بیا هم اړیکه لرو السلام علیکم ورحمت الله عبدالرحمن از موږ غوري ستړی مشه مهرباني پوښتنه وکړئ سمه ده خبرونه ګوره استاد په دې اړه معلومات درکې مخې ته استاد راځو یو طرف ته خدا معلوم شو چې کوم تجارت کوم عمل په تجارت کې ثواب شمیرل کې الله ورته اجر ورکې اوس راځو د یو تاجر اخلاق تر راځو د یو مسلمان سوداګر اخلاق باید څه ډول لکه علما د اقتصاد وایي چې د اقتصاد د اقتصاد نه مخې لوی ستره د یو تاجر د یو بزنسمن اخلاق دی دا خپل د اخلاق نه دی د یو لوی سرمایه ده نبی صلی الله علیه و سلم په صحیح حدیث کې فرمایي و الا کسرنګ ته الله رب العزت دا رزق تقسیم کړی ده ام د سی اخلاق تقسیم کړی دی نو څه شی ده د یو کاروباری سړي د یو تاجر صفات چې مثلا نبی صلی الله علیه و سلم په حدیثو کې ذکر کړی ده اول دا ده چې تاجر باید امین وي یعنی دای چې دا کوم کاروبار کوي دای امانتدار دی دا سینه چې خائن ای بله ځکه موږ او تاسو په سورته المائده کې الله رب العالمین په اول کې دا وای یا ایها الذین آمنوا اوفوا بالعقود ای هغه کسانو چې تاسو ایمان راوړی دا تاسو وفا وکوي په عقد باندې ځکه دا معاملات دا بیع تجارت دا تجارت ټول معاملات دي بله نو دلته اولنی حکم د رب العزت دا ده ځکه چې ته مؤمن یې ته مسلمان یې ته ځان ته یو مسلمان تاجر په اسلامي ټولنه کې معرفي کوي نو الله وایي اوفو بالعقود ته وفا وکړه په عقد باندې ځکه که څوک وفا په عقد باندې نه کوي نو دې ته صفات د منافق ویل کیږي او منافق هغه شی ده چې الله عز وجل په قرآن کریم کې فرمایي ان المنافقین فی درک الاسفل من النار منافقین په لاندې کنده په جهنم کې دوهم تاجر باید چې محبت ولري یعنی دومره محبت د خپل خلکو سره ولري چې د مقصد او هدف دای چې دا زه چې دا کوم کاروبار کوم خلکو ته کومک او همکاري کوم دا پیسې خو به اسیم ګټي بله دا پیسې خو به اسیم ګټي مګر دا وایي چې دا زه دا کوم تجارت او بزنس چې کوم دا په دې خاطر کوم چې هغه محتاج بیچاره مستر انسان چې هغه ضرورتونه لري او الله رب العالمین د ما په وسیله سره د مشکل حل کوي نو زه څه کوم د تاسو سره اصلا کومک او همکاري کوم بله دریم نبی صلی الله علیه وسلم وایي چې باید تاجر نه ظالم او نه مظلوم لکه نبی صلی الله علیه وسلم یو حدیث کې راځي وای تاسو انصر اخاک ظالما او مظلوما تاسو د خپل مسلمان کا ظالم او کا مظلوم دې ته نجات ورکړي مرسته یو تاجر ته د سی یو بی کیفیت دوا یا د سی یو بی کیفیت مال مثلا وطن ته راواردی چې د هغې کیفیت هم خراب ده د هغې نتیجه هم خرابه ده نو دلته مثلا په ټولنې باندې څه شی ده ورته وایي چې ته مسلمان یې ته ولې دا ظلم کوې
شاید تا په دې دوا په وسیله سره انسانان مړه شي او په ورځ د قیامت کې الله عز وجل ستانه پوښتنه وکوي او الله په قرآن کریم کې وایي من قتل نفسا فکأنما قتل الناس جميعا، څوک چې د مسلمان قتل کوي او د مسلمان په مرګ کې شرکت وکوي لکه دا ټول انسانیت یې مړ کړ. نو دلته مسلمان د ظالم تاجر مخه ونیسي او باید چې مثلا دا تاجر مظلوم هم نه وي، ځکه د مظلوم حمایت رسول الله وایي تاسو به د مظلوم حمایت کوئ، تاسو به د مظلوم سره کومک کوئ. نو څه شی ده د تاجر لوی صفات دا ده چې د خلکو سره په دا خپل کاروبار په داسې یو عقیده او په داسې یو نیت دا خپله دوکانداري کاروبار کوي چې زه مې د خپل مظلوم محتاج بېوسه ناتوانه سړي سره کومک او همکاري کوم، او پیسې خو به اسم ګټي. دریم تاجر باید چې مسلمان تاجر باید بخیل نه وي، ځکه بخل هغه یو ډېر بد مرض ده. الله عزوجل په قرآن کې فرمایي ومن یبخل فإنما یبخل عن نفسه، څوک چې بخل کوي هغه د ځان سره بخل کوي. یو کس ته محتاج ده او یو تاجر ده، د ده سره امکانات شته دي، حتی یعنې دی کولی شي شي، او دی په دې خاطر د بخل د وجې نه دی ورسره کومک او همکاري نه کوي. که فرضاً دغه مظلوم دغه کوم کس چې په مشکل کې اخته ده او دی ضایع کیږي، نو په ورځ د قیامت کې دی په دغه ټول جرم کې ورسره شریک ده. ځکه نبی صلی الله علیه وسلم حدیث صحیح حدیث ده چې الله عز وجل د یو مسلمان نه پنځه پوښتنې کوي. دا مال د تا ملکیت نه ده، دا مال د تا امانت ده. الله رب العالمین تا ته لاره درښودلې ده چې ته به دا مال څه رقم تقسیمې، دا ستا اختیار نه ده، ځکه موږ په دین باندې مکلف یو. بل صفت لوی صفت دا ده چې تاجر باید چې اسراف ونه کوي. بعضې جاهلان داسې دي وایي دا پیسې ما خپله ګټلې دي او په خپله هره طریقه یې چې مصرف کوم، نو څه شی کوم دا زما کار ده. الله عز وجل په قرآن کریم کې فرمایي کلوا واشربوا ولا تسرفوا ان الله لا يحب المسرفين، تاسو وخورئ او وشکئ او اسراف مه کوئ، یقینا الله اسراف کوونکي نه خوښوي. په بل آیات کې د قرآن کریم الله وایي ان المبذرین كانوا اخوان الشیاطین، وایي دغه څوک چې اسراف کوي او دوی چې مثلا زیاده رئی کوي دا د شیطانانو اورونه دي، دا د ده ملکیت نه ده. ته ولې تا ته الله درکړی، الله به د دې پوښتنه کوي او ته په خپل سر باندې د دې اسراف څنګه کوي. نو لوی صفت یې دا ده چې صادق به وي، رښتیا ویونکی به وي. زمونږ په ټولنه کې تاجران غلط مال، خراب مال راواردوي چې د هغې قیمت مثلا 100 افغانۍ په قسمونو باندې وایي چې دا 500 شپږ سوه، ځکه د دولت د خوا یو معیار د قیمت یا تسعیر دا موجود نه ده. هر تاجر په خپل اختیار ده چې هر څه شی د مظلوم بیچاره وطن ته راواردوي او په هره طریقه یې چې خرڅوي، څوک د پوښتنې پکې نشته ده. مننه استاد. اړیکه لرو. السلام علیکم ورحمت الله. حیات الله زموږه غوري. بلې جناب سیرت سلام تاسو او مولوی ته ستاسو هم. وعليكم السلام. الله دې رحمت خبرې کوم. مهرباني روح. جناب سیرت چې یو څه سوال لرم. یو سوال دې چې دا اسکر پس کې کوم څه لري خو یې او دا پولې ما ته کوم څه کې لري څه سوال چې تاسو یې کوم څه لري او بل غږ دې خراب شو. غږ دې خراب شو لکه دا پښتنه بیا وکي عسکري بوتونو سره څنګه مارجنال سیاست د عسکري بوت په کوم حالت کې موږ آیا عسکري بوت سره موږ کوي شو یو او بل دا ماسه چې کوو او دا څنګه کوي ماسه عسکري بوت موږ کوي ماسه په کوم حالت کې کوي شو مثلا موږ د جنگ کې وو په حالت خراب کې وو هر وخت کوي عسکري بوت موږ کوي بندر ته لري ماته خو دا دوه سوال کې جواب شي تاسو سیاست سم د خبرونه ګوره استاد په دې اړه معلومات درکې ګران لیدونکو لنډه د عمل رو چیرته مزه خبرونه سره پات شي درانو لیدونکو بیا هم ستړي مشي اړیکه لرو. السلام علیکم ورحمت الله. سلام استاذ وګ راځي مهرباني خوري پښتنه وکي مهرباني. سوال دښتم یو څه لکه ورم هغه څه لکه ما یې ښه وو چې او ګوریان سره به ما خال مادر سره به پیش ما مړه ما غوښې دادم اوان شي دادم یعنی خو نه پوسټ کې خېستم وزن یې ور برنامه کوي خپل څه نه راځي دا یې زو بچا وو لکه ما د خپل وزن زیات دی خو نه شم سره هم څه ما څه واچې دادم هم دې نه درم
تاسو څه غواړئ چې د دغه دواړو ماشومانو نکاح کیږي کنه همداسې ده؟ بله غواړئ چې د دواړو نکاح وکړي؟ سمه ده، خبرونه ګوره استاد په دې اړه معلومات درکوي. مخې ته ښه استاد راځو. هر څوک په هر بخش کې خلک ازادي غواړي چې باید ازادي ولري. راځو ته شریعت له مخې بیا سوداګرۍ ته ازادي ورکړ شوې که نه؟ حدود یې ورته ټاکلې دي. الحمدلله د اسلام داسې د یو فطرت دین ده چې د انسان د فطرت مطابق الله عز وجل په ټولو مسائلو کې ازادي ورکړې ده. که موږ او تاسې د اسلامي اقتصادي نظام ته راشو او په اسلام کې د ملکیت په باره کې بحث وکړو، که موږ او تاسې وګورو د اشتراکیت یا د سوشالیزم په نظام کې اصلا د ملکیت ازادي هیڅ شی نشته ده. هغوی دا ملکیت ټول خلاصه کړی ده چې د حکومت او د دولت په لاس کې به وي او فردي ملکیت بالاخره بالکل هیڅ نه ورته قائل نه دي. چې دا نظریه د لیلن او د کمونیزم او دغه نظریه وه چې تقریبا په ټوله دنیا کې دا نظریه اوس خپله هغوی دا باطله کړه. د دې په مقابل کې د کپیتالیزم نظریه ده چې د هغوی نظریه وه چې انسان مطلقا آزاد کړی ده چې په هره طریقه دی ملکیت حاصل کولی شي، دی ملکیت لاسته راوړي. مثلا په کپیتالیزم په نظام کې ملکیت یو سړی د شرابو فابریکه جوړوي او دی یعنی دی وایي چې زه آزاد یم، زما آزادي ده، زما بزنس ده، زما اقتصاد ده، زه اختیار لرم چې هر کم کاروبار کوم. نو زه د فابریکه د شرابو جوړوم او د دې نه کمایي حاصل کوم. نو د کپیتالیزم په نظام کې په دې باندې هیڅ پابندي نشته ده. یا فرضاً مثلا د بد اخلاقۍ یو هوټل یا پارک جوړوي او دی وایي چې زه خپل بزنس تجارت کوم، دا ماته څوک معنیت نشي کولی ځکه زه فردي ملکیت ازادي لرم. نو دوی په همدغه نامشروع طریقو باندې په هره طریقه چې دوی پیسې کمایي کوي دوی لاسته راوړي. لکه په ټوله دنیا کې چې په اوسني اصل کې د کپیتالیزم د نظام اقتصاد حاکم ده او موږ او تاسې ټول په خپلو سترګو باندې وینو، ځکه د کپیتالیزم په نظام کې مسله د حلال او د حرام نشته ده. ځکه کپیتالیزم نظام هر هغه شی چې د دوی د ذهن او د عقل مطابق وي هغوی د حلال او د حرام، ځکه د الله دین ته دوی ایمان نه لري، دوی عقیده نه لري، په الله باندې ایمان نه لري، په پیغمبر ایمان نه لري، په آسماني کتاب ایمان نه لري. نو دوی وایي چې هر هغه شی چې ګټه کوي، هر هغه شی چې کمایي کوي دا. مګر الحمدلله د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دین الله عز وجل في القرآن الكريم كي فرماي وأهل الله البيع وحرم الربا، ما بيع حلال كريدا مگر پسن كي تسود دا تي آغا كي ظلم دا ناروا دا اتشه دا ديو مظلوم دا مجبوريتنا استفادة كول او تا دهغنا مثلا لزر افغاني كرز وركي او دهغنا تا دولة زر رفي پا وقت او پا نتي سرا اخده. نو تشه دا الله عز وجل د بیع د تجارت ازادي ورکړې ده، مګر د څه شي ازادي یې کړې ده؟ چې هغه حرام کړې ده. ځکه په اسلامي اقتصاد کې د حلال او د حرام اصلي مسله مطرح ده. دوهمه مسله په اسلامي اقتصاد کې فردي ملکیت سړی حاصل کولی شي، یعنی یو فرد کولی شي چې تجارت وکړي، بزنس وکړي، مضاربت وکړي، سلم وکړي، کفاله وکړي، نور معاملات وکړي، مګر د هغې په څنګ کې ورته حدود ټاکلي دي چې ته به د حرامو ته نه ورنږدې کېږي. څه شی به نه کوې؟ وتلک حدود الله ومن یتعد حدود الله فقد ظلم نفسه، وایي دغه د الله حدود دي او تاسې د الله د حدودو نه تجاوز مه کوئ، دا د خپل ځان سره ظلم ده. که یو سړی ګناه کوي، جرم کوي، اصلا دا د خپل ځان سره. مثلا یو سړی سود خوري، دا سود چې خوري دا سړی ځکه حدیث کې راځي وایي څوک چې سود خوري الله عز وجل د ده دا ټول مال بې برکته کوي، یمحق الله الربا، الله بې برکته کوي. دا نن چې په دې ټوله دنیا کې دا کوم اقتصادي رکود، دا کوم دا اقتصادي بازارونه مشکلات، دا انسانان مبتلا دي، دا څه شی ده؟ ځکه ټول نظام سودی ده.
ټول اقتصاد په کپیټالیزم د سود په نظام باندې ولاړ ده. او سود الله عز وجل په قرآن کریم کې د جنگ وای فإن لم تفعلوا فأذنوا بحرب من الله ورسوله. وای که تاسو تیرته د سود نه لاس وانخیسته نو اعلان د جنگ د الله او د رسول سره ده او د الله رب العزت سره څوک جنگ کوی شي. نو په اسلامي اقتصاد کې فردي ملکیت ده او عامه ملکیت هم ده چې حکومت مثلا هغه عامه ملکیت چې د خلکو د شتمنۍ د حفاظت لپاره کوي نو ځکه اسلام ازادي ورکړې ده. اسلام هغه ازادي ورکړې مګر د حدودو سره. مثلا اسلام کې یو سړی ده پارک جوړوي د پارک اصول به ورته ښیي چې ته به په دې کې بد اخلاقي نه کوې ته به داسې وسایل نه راوړې چې د خلکو د بد اخلاقۍ د سبب او د ګمراهۍ وشي. یو لنډ مثال به ووایي فرضاً یو دیموکرات ده کپیټالیست ده او یو مسلمان ده تلویزیون جوړوي. مسلمان وایي چې زه تلویزیون په دې خاطر باندې جوړوم چې زه د هر مسلمان کور ته اسلامي دعوت ورسوم، اسلامي اخلاق ورسوم، دین ورسوم او څنګه دی د ګمراهۍ نه کوم. دیموکرات او کپیټالیست څه شی وایي؟ هغه وایي چې دا ماته هیڅ مهم نه ده چې په هره طریقه یې مثلا بد سوریالي که مثلا موسیقي که هر څه شی چې زه پیسې پرې کمایي کوم او پیسې پرې لاسته راوړم زما هدف او مقصد دا ده. نو دغه ده چې د اسلامي اقتصاد کې هغه ازادي ده چې الله رب العزت په قرآن او په سنت کې تعین کړې ده. مننه. اړیکه لرو. السلام علیکم ورحمت الله. نور الحق زموږه غوري حال واور جناب سیرت ستړی مې شو ورور مهرباني پښتنه وکي. زه یو سوال لرم. خیر سي مننه او مرمتم سلام وای مو دا مونږه هوټل کاروبار کوو. ها او جی هوټل کې مونږ سرکلتي ورکړې یعنی یا څلور لکه تینځه لکه روپۍ او او د دغه حساب بیا مونږ کرا خپل صحیح پوره 2000 روپۍ قانوني کرا ده د میاشت قانوني کرا ورکړو چې دغه پیسې سرکلتي ورکړې دا سود راځي نه راځي دغه سوال لرم. دغه کرایه چې تاسو 2000 افغانۍ ورکوئ یعنی دا 2000 کرایه هر ځای د سرکلپۍ لپاره خو ارزانه کړې نه ده؟ نه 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 2000 اصولي کرا ده د بازار په 2000 بل څوک بل چا هغه کړی وه د اوبالۍ کړی وه که نه کنه مخکې 25000 کرا مونږ ورکول اوس 2000 کرا مونږ ورکوو په هماغه کرایه هماغه اصول دي همدا قانوني کرا ده نور هر څه په مونږ دي صرف دغه سرکلفي همداسې امانت هوټلي سره ای کېږي چې دغه یو چا ویلې مونږ سوال پیدا شو چې دا یعنې لاره جوړول دي چې دغه سود راځي نه راځي دغه باره کې خبرونه ګوره. استاد په دې اړه معلومات درکړي. استاد راځو په سوداګرۍ کې بیا هم اسلامي اصول او قواعد ترازو چې څه دي؟ مونږ او تاسې الحمدلله هغه دین ده چې د ټول د قواعدو د اصولو دین ده، د فطرت دین ده. ځکه الله عز وجل د انسان دین ده د ده د فطرت په مطابق رالېږلی ده. مونږ او تاسې په فقه کې الاصل في الاشياء الاباحه حتى يدل دليل على التحريم. اصل په ټولو شیانو کې اباحت او جواز ده، مګر کله چې دلیل د حرمت پرې ثابت شي چې دا حرام ده بیا حرام کېږي. لکه په معاملاتو کې وسعت او ازادي ده. دوهم ما يغني عن الحرام. الله عز وجل هر هغه شی چې حلال کړی دی انسان مستغني کړی د حرامونه. لکه الله بیا حرام حلال کړی ده مګر انسان مستغني کړی ده د سود نه. اسلام کې مثلا قراص یا مضاربت حلال کړی ده مګر انسان مستغني کړی ده د تشې نه، د سود او د احتکار نه. ځکه احتکار ظلم ده او مضاربت ده یو عمل ده، مثلا یو کاروبار ده، یو تجارت ده. دریم ما ادى الى الحرام فهو حرام. هر هغه شی چې انسان حرام ته دعوت کوي هغه حرام ده. یعنی هر هغه معامله، هر هغه فعل چې مثلا یو سړی حرام ته دعوت کوي هغه فعل خپله څه شی ده؟ حرام ده. بل النیه الحسنه لا تبرر الحرام. مثلا یو سړی وایي چې د ما نیت دا ده چې زه د بانک نه پیسې رااخلم او په دې باندې یو فابریکه جوړوم او بیا د دې دا پیسې اخلم په مسکینانو باندې توزیع کوم او زه سود ورکوم. دا نه ده په اسلام کې، ځکه په نیت په واسطه سره ته حرام حلال کولی نشي. یو سړی وایي چې زه سرقت کوم، غصب کوم، غلا کوم، د خلکو مالونه اخلم، بیا پکې زکات ورکوم، صدقه ورکوم، دا ورکوم، دا نه کېږي، دا حرام حرام دی. بل
من قال تاسي في قاعدة في كيكي وي الضرورات تبيح المحظورات كانت يا إنسان ده حالات ده ضرورات إي نبهغ وكي أغا محظور يا ممنوع شان تبه شريات كدي نو أغا تشي ورت جواز كيكي مگر أغا من قال تاسي بلا قاعدة لرو الضرورات تقدر بقدرها ضرورات نما في قدر أندازة سرا استفادة كي نو في معاملات مالي كي في إسلام أو في شريات كدي دي أصول أو قواعد دي ترتو بوري تنگ إنسان ده حرام مالنا زان ساتي زكا نبي صلى الله عليه وسلم صحيح حديث كرازي توت يو درهم حرام مال اخر ده عبادت نقب ديكي نو زكا نبي صلى الله عليه وسلم يو كسره يا رسول الله ده ما دعاني قبل ديكي نو محمد رسول الله ورتواي وده هغه چاد وابا څنګه قبول شي چې ده هغه مثلا ملبس لباس حرامي وبي حرامي غذاء حرامي فانا يستجاب له اي ده هغه دعا قبل ديكي نوزکه په اسلام کې ډیر سخت تاکیدات په حلال رزق باندې ده او د حلال رزق په ګټلو په واسطه سره په ملک کې عدالت انصاف او یعنی د خلکو ترمنځ امن او امنیت قائم کیدلی شي. مننه استاد. بیا هم اړیکه لرو. السلام علیکم ورحمت الله. فضل دین زموږه غوري. السلام علیکم. مهرباني. وعلیکم السلام. مولای صاحب دا خلا گوی کنه چې دو دې ځلې دې سره پیسې ختم نشم دا صحیح دی او غلط شي نشته دا دو دې خلا گوی کنه چې دو دې ځلې دې سره پیسې ختم نشم کنه دا صحیح دی او غلط بیا هم که پښتنه تکرار کې فضل دینه خلا گوی کنه چې دا دو دې ځلې سره پیسې وایم کنه او دا څه دی خو ځلې دا صحیح دی او غلط دا ختم نشم او که دا صحیح دی چې سهار سمه ده خبرونه ګوره استاد په دې اړه معلومات درکې استاد راځو یو خو تجارت او سوداګري او اخستل او خرڅول په نغدو دي یو په قرض دي بعضې قرض بیا څه ناڅه هغه قیمت یې ورلوړوي د قرض و احکام په سوداګرۍ کې بیا څه ډول دي لك الله عز وجل في القرآن الكريم كفرماي من ذا الذي قرض الله قرضا حسنا ويسوق ذات الله تقرض حسنا وركي قرض حسنا في اسلام كي يدير لوي عظيم اجر او ثواب لري دا فدي معنا باندې زكاه ته د یو مسلمان مشکل حل کې کله چې یو مستر او د سیو کس چې اغا دیر حالات په دې حالات کې چې حتی مثلا د دی د نهایت د مشکل د زندګۍ کې واقع او دی د یو بل چا د تاجر نه یا د یو سرمایدار نه دی قرض غواړي په دې سرمایدار باندې فرض عین ده چې دی به قرض ورکوي ځکه د مسلمان د نفس نجات کول دا په ده باندې فرض دی نو په دې وخت کې په ده باندې فرض ده په دې مسلمان باندې چې د مسلمان دا ژوند بد کړي مثلا یو سړی په اوسنیو شرایطو کې لکه زموږ استاذ په وطن او په ټوله دنیا کې د کورونا تکلیف ده یو سړی په داسې حال کې ده چې په مرض کې ده په شفاخانه کې ده او دی یو سرمایدار ته ورځي چې ته ماته قرض راکړه او دی دا قرض نه ممانعت کوي که دی چېرته مړ کېږي نو دی په ورځ د قیامت کې په دې مرګ کې شریک ده ځکه په ده باندې فرض عین ده چې د مسلمان ته به نجات ورکوي الله عز وجل وایي که څوک مثلا یو مسلمان ته نجات ورکړي د مرګ نه او د مرګ اسباب ترې نه لرې کړي فانما احیا الناس جميعا لکه دا ټول انسانیت چې ژوندی کړي نو په دې وخت کې هغه سرمایدار چې د دې وسه او توان او قدرت او په دې باندې لري نو څه شی ده نو دی باید مسلمان په ده باندې فرض ده چې مسلمان ته به قرض ورکوي دوم هغه قرض مکرو چې کله یا قرض حرام یو سړی د چا نه قرض اخلي په معصیت او په ګناه کې دا پیسې مصرفوي مثلا وعده ده په وعده کې دی دمان شراب او هغه شی راوړي چې د قرآن او د سنت خلاف وي نو په مسلمان باندې سرمایدار چې دی ترې قرض غواړي په هغه باندې حرام ده چې ته به قرض نه به ورکوي ځکه چې دا هغه حالات دي ځکه چې دی په معصیت او په ګناه کې شریکوي الله عز وجل په قرآن کریم کې فرمایي وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا بالإثم والعدوان تاسو کومک وکوئ په نیکو کارونو کې او په تقوا کې ولا تعاونوا بالإثم والعدوان او تاسو کومک مه کوئ په ګناه او په تجاوز کې دریم هغه قرض مباح او جائز ده عادي حالات کې مسلمان د بل مسلمان نه یعنی مثلا دا مباح ده که قرض ورک سیده او ثواب لري او کوار نه کې ګناه پکې نشته مننه استاد اړیکه لرو السلام علیکم ورحمت الله محمد نبی زموږه غوري السلام علیکم
وعلیکم السلام. ستړی مشه، مهرباني پوښتنه وکړئ. ورهم یو پوښتنه لرم چې سلامونه شم تاسو ته تاسو ملمته. وعلیکم السلام، مهرباني. دلته یو څو دوکانونه مې جوړېږي، بیا د هغو کرایه چې ده 2000 د کال ده، یا په دغو کې دا یې چې موږ د کال 2000 کرایه ده ساخلو او یو لک روپۍ ورپسې شکایې راکوي. دا موږ ته څه رقم راځي؟ سود راځي؟ بیا دغه شکایې چې ده دغه کرایه کې مجرا کوي چې دا څه رقم راځي؟ کرایه کې حساب وي؟ وہ دا کرایہ کی مجرا کاری دا یو لک شکایی ما بدے در روپے ما خلی، یعنی دا یو لک بیر تنہ در کئی وہ دا یو لک روپے جدی دا کرایہ کی سب آگی او در در روپے دے میس بے کال دا کرایہ در آخلی. سمد اخبر نا دا بیر تنہ در کئی. سمد اخبر اونا گورا استاد په ډېر معلومات درکې. استاد راځو د بیا باطل او فاسد ترمنځ بیا فرق ته راځو، چې فرق د دوړو بیا په خپل منځ کې څه دی؟ لکه څنګه چې د جمهور فقهاء کرام امام مالک، امام شافعي، احمد ابن حنبل رحمه الله عليهم اجمعين، دوی د باطل او د فاسد بیا ترمنځ فرق نکوي. باطل او فاسد دوړه هغه بیا دي چې په هغې په رکن کې یا مثلا په شریعت کې هغې حرمت ای. د احناف علما بیا د باطل او د فاسد ترمنځ فرق کوي. باطل هغه بیا تر کېږي چې اصلا جائز نه وي، لکه د شرابو اخیستل او خرڅول یا د مئتي یا مثلا د خنزیر. او فاسد بیا هغه بیا ته ویل کېږي چې اصلا جائز وي، مګر په هغه کې یو صفت پکې کموالی راغلی. مثلا یو سړی خرید او فروخت وکوي، په دې کې شرط کېدی چې زه به د دې نه دونه استفاده کومه. نو احناف وایي چې دا بیا صحیح ده، مګر دغه شرط څه شی ده؟ فاسد ده. مننه استاد. راځو لیدونکو پوښتنو ته، که وخت بیا هم خپل موضوع ته راځو. عادل نواز پوښتنه ده، وایي تهجد څه وخت کېدی شي؟ کوم شرط ورته شته کنه چې یعنی ویده کېدل پکې حتمی دي کنه؟ د تهجد د مانځه دپاره کله چې مثلا د شپې دغه د یوې بجې نه تقریبا بعدن د تهجد وخت ده چې دې ته قیام اللیل وایي، او په حدیثو کې راغلی ده. او د قیام اللیل ډیر لوی فضائل په حدیثو کې راغلي دي، او دا د مؤمن صفات ته څوک چې تهجد لمونځ کوي. عبدالرحمن وایي چې سهار مانځه نه وروسته خوب کول وی چا ویل چې روا دي. داسې په بعضې حدیث کې روایت ته چې نبی صلی الله علیه وسلم دې ته مکروه دغه، یعنی دغه خوب کول بعد مانځه نه دا مکروه ګڼې دي، یعنی ښې نه دي ګڼې دي. په دغه وخت کې د انسانانو رزق تقسیمیږي او د سنت خلاف ده. حیات الله بیا وایي چې عسکري بوټونو سره موږ کله لمونځ کولی شو؟ موږ او تاسو د بوټو هر هغه بوټونه چې د دې بوجولک نه پورته وي، نو دا مثلا کله چې مصف یې وکوي نو دا پکې لمونځ کولی شي. د مقیم دپاره یوه ورځ او یوه شپه ده، او د مسافر دپاره درې شپې او درې ورځې. بله پوښتنه هم همدا وایي، په بوټانو باندې مصح کولی شو کنه؟ هو، په ښکاره، په خپله د بوټانو په دې ښکاره هغه باندې او کله پرې مصح کوی شو؟ هر هغه وخت مثلا د مخکې موږ ویلی چې د مقیم سړی څوک چې په کور کې اوسیږي، یوه ورځ او یوه شپه ده، او څوک چې مسافر یې د کور نه سفر حالت کې درې شپې او درې ورځې پورې کولی شي. شیلا وایي د لیور زوی مې وړوکی وه، او همدارنګه د لور ده، د شپې جړلې شوده مې ورکړی دي، شودې خوړلې دي، اوس د دواړو نکاح کېږي؟ نه، رضایت ثابت کېږي، ځکه الله والوالدات یردین علی دهن حولین کاملین. کله چې مثلا دوه ماشومان سره شودې د یوې مور نه وخوري، په هغې باندې دا سره خور او ورور په رضایت کېږي، نکاح حرام ده. نورالحق وایي چې زموږ هوټل دی، هوټل په 10000 روپۍ کرایه نیولې ده، خو دې کې موږ سر قلفي ورکړې ده، یعنی 1600 روپۍ مور کړې دي. کله که هوټل پرېږدو، هغه پیسې به بیرته راکوي. دا هغه دې ته په لغت عربي کې د سر قلفۍ ته دغه ویل کېږي، خلع ویل کېږي. دا یو نوع بیع ده چې حتی دا د بلخ علماو یو نوع جواز ورکړی، چې حتی ایډوانس ورکوي، د ایډوانس په مقابل کې هغه ورته دا پیسې راکموي، دا کرایه راکموي. انشاءالله په دې کې سود نه راځي. اکثره د بلخ علماو دې ته څه بیع الوفا په نامه سره همدغه پوښتنه محمد نبیم کړې وه، دلته څه سودو کانونه دي او د کال 10000 روپۍ اخلي، خو بیا په دې کې دوی نه یو لک یا یو نیم لک سرخوفي د ایډوانس په شکل باندې ایډوانس پته هغه ایډوانس په کرایه کې حسابوي. ښه، دا همدغه خبره ده. اوس یو سړی د دوکان نیسي، ورته وایي چې 2 لک ایډوانس ما ته راکړه، د ما کرا به مثلا 2000 یا 3000 وي، که ته ما ته کرا نه راکړې نو 5000 6000 به وي. نو دلته دغه د سود مسله په کې نه راځي، بلکې دا د ایډوانس دې ته بیع الوفا یا بیع جائزي ویل کېږي، چې د بلخ علماو یو نوی جواز ورکړی، ځکه د سود کې علت باید علت
جنس او کیل او وزن برابری دلته هغه مسله پکې نشته. فضل الدین وی چې دوه دی زله یا دوه څلوي زله د سورت یاسین ختم کول دا شرعی بنل لري. په صحیح حدیث کې په دې شکل باندې نه راغلی چې د محمد رسول الله نه ثابتي چې تاسو مثلا څلوېښ دپې یا یو څلوېښ یا دوه څلوېښ دپې د سورت یاسین ختم کوي، بلکې په حدیث کې مطلقا راغلی چې سورت یاسین قلب د قرآن کریم ده، او څوک چې الله عز وجل نه مثلا مدد او کومک په سورت یاسین سره، ځکه دا اعمال صالحه دي. او الله عز وجل وایي وابتغوا الیه الوسیله، تاسو الله ته وسیله جوړه کړئ، او دا تلاوت او مثلا یا ایها الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاه ان الله مع الصابرین، منش تلاوت شدار ټول چې دي اسباب شرعي دي یا وسائل مشروع دي چې شرعي الله عز وجل ته ډیر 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 دی وکي. او راځو بیا هم موضوع ته، د تاجرانو همدارنګ سوداګرو مسولیتونو ته برې شو چې د خپل ولس په وړاندې دوی مسولیتونه څه دي. او ډیره غټه خبره دا ده چې اول نه ځکه یو سړی ته چې الله عزوجل مال پیسې ورکړي دا یو امانت ورکړی دی، او دی په دې ټولنه کې یو ډیر لوی زیات مسؤلیت لري چې دی مثلا د خلکو د خلکو مشکلات څنګه حل کړي. یعنی کدی چیرته غواړي چې دا خپل کاروبار تجارت په عبادت کې الله عزوجل حساب کړي، نو دی د خلکو د ښېګڼې او د خیرخواهۍ فکر د مخکې د خپلې ګټې نه وکړي. یعنی همدا ده چې الله عزوجل به د ده په رزق پراخوالی راولي، او د ده مسؤلیت ده چې هغه باکیفیته شی هغه شی چې مثلا داسې یو شی چې داسې نه وي چې 500 روپۍ قیمت وي، لکه د تاجکستان رئیس جمهور دا خبره کړې وله چې افغاني د اوړو تجاران چې دي د یوې بورۍ اوړه زموږ نه په 800 افغانۍ اخلي، او دوی په خپل ملک په 1800 روپۍ باندې خرڅوي. نو یعنی که چېرته نو ګټه کوې نو ته پکې 100 روپۍ وکوه، 200 که په زر یې خرڅه کړه، نو ته پکې تقریبا 1000 روپۍ یا 900 په یو بورۍ کې د دونه لوی ظلم چېرته ده. په حدیث قدسي کې نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي یا عباد إني حرمت ظلم على نفسي وجعلته بينكم محرما فلا تظالموا. اي زما بندگانو وما بخبل ذان بان نفس ظلم حرام كريدا او ما ده تاسي بميزك ظلم حرام كرزوليدا او تاسي بخبل منزونك ظلم كوي. الله عز وجل واي ان الله لا يحب الظالمين، يقينا الله ظالمان نخوكي وسو سره به کاروبار کوي دی به ظالمي. نو ته وګور د دینه به لوی ظلم تیرته چې تا ته اوړه په 900 یا 800 روپۍ باندې بوري تمامیږي، او ته په بازار کې په 1400 په 1100 روپۍ په دې بیچاره په دې مظلوم په دې بې وسه ناتوانه خلکو باندې خرته. نو الله واي ان الله لا يحب الظالمين، الله ظالمان نخوكي، الله ظالمان نه خوښوي. الله وایي په بل آیات قرآن کریم کې چې الله ظالمان ته جهنم برابر کړی ده. داسې نه ده چې یو سړی وایي چې زه کاروبار کوم دا زما خپل اختیار ده، نه، ته د الله په نسب باندې ته مکلفیت ته مسؤلیت لرې چې ته به څنګه یو صحیح شی خپلو خلکو ته کوې. یا مثلا د دوا کاروباریان دي، امپرازول ایندي دی مثلا په 10 افغانۍ دی خرڅوي، نو د هندوستان به دا تاجر په 2 افغانۍ یا په 3 راوړي چې ټول زهر او ټوله بې کیفیته دوا ده. نو الله عز وجل یو ورځ د قیامت حساب کتاب ده. الله وایي فمن یعمل مثقال ذره خیر یره، که څوک یو مثقال ذره قدر خیر هم کوي نو هغه اجر به ویني، او که څوک د یو مثقال د ذرې قدر بد عمل هم کوي د هغې انجام به ویني. نو موږ او تاسې مسؤلیت د ورځ د قیامت حساب کتاب الله سره مخامخ کیږو. نو د یو مسلمان تاجر مقصد دا ده چې دی هغه باکیفیته په خپل غه باندې خپله ګټه پکې واچوي مګر ظلم ونکې. مننه استاد چې د خبرونې د پښې شوی له تاسو مننه کور مو ده. مهرباني. ګرام لیدونکو تاسو هم مننه چې تر دې دمر سره وي، تر بیا چې تاسو په درانه حضور کې حاضرې ګو تر هغه مې په لویه مهربانه رب سپارم. هر چیرې چې یاست روغ جوړ خوشاله اوسئ. لاله دلمو مننه.